ایا ته خبر چې ګوګل ستا ټول ډیټا سرچ کوي یعنی نن ورځ کې چې تاسو شي کړی دی کوم اپلیکیشن ته کوم ویډیوګان دي کتي دی هغه ټول ډیټا هغه سره سرچ کوي که تاسو نه غواړئ چې تاسو ډیټا دی ګوګل سره پاتې شي نو تاسو بندول هم شي نو لاړ بشي پلی سٹور ته او پلی سٹور کې دا پاس خپل پروفایل سره په دې باندې به وهي دلته به بیان دی لاشه د وګوره مینیج یور اکاونټ په دې باندې به وهي دلته وګوره ډیټا ان پرایوسی په دې باندې به وهي لاندې براشه دلته وګوره مای اکټیویټی په دې باندې به وهي دا وګوره چ کوم وخت کې ستا کوم اپلیکیشن استعمال کړې دي سره ټول ریکارډ پروت دی نه ویډیوګان هر څه دوی سره دي دا اول راځي دا څنګه باندې پدې باندې به وهه دا وګوره ټرن اف دا به وهه لګ دې سپاس به کاش کې دا وګوره دا اوس وګوره ډیلیټ اول اکټیویټیز دې باندې به وهه چې دا مخکنی چې کوم دوی سره صف او هغه به ټول ډیلیټ شي نو دې الویز باندې به وهه نو چې څه شي دې ټول به ډیلیټ شي دا وګوره دا کوم شي نو چې ډیټا دې سره دا به ټول ډیلیټ شي وګوره نیکست ڈیلیٹ باندې به وهه دا وګوره سچ ډیټا وا ټول دوی نه ډیلیټ شو لوکیشن بم دغه سی وکي یوټیوب بم دغه سی وکي دا وګوره ار صاحب شو لدی وګوره اکټیویټیز هم نشته را د سچ ول هغه ډیلیټ شو دنه پس به ایس ډیټا نه صف کړي دا ویډیو ځان سره سیف کړي ملګرو ته خام خاوه لګي او د نور خسه ورګان د پاره فیکس وزابه سره